Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am Sayyid Nasib Zada and you are watching my YouTube channel by the name Nasib Zada Triple S. Dear students, today I am going to discuss a new topic, and that is a relationship between Kp and Kn. A relationship between equilibrium constant in terms of partial pressure and equilibrium constant in terms of number of moles. Students, ډیر important topic دی, basics پکې ډیر ضروری دی. نو فوکس په دې ورکوي ویډیو با ټل لاست ګوره اسکیپ کوئ ما ځکه چې په ویډیو کې اني ټایم تاسو ته نیو میټیریل، نیو کنسپټ، سمپل کنسپټ، یو ایزی کنسپټ میلاوي دی شي. کلیر ده؟ سٹارټ الو د ټاپک طرف ته زو. ریلیشنشپ بټوین Kp, equilibrium constant in terms of partial pressure, and Kn, equilibrium constant in terms of number of moles. Clear the students? Students, equilibrium constant in terms of partial pressure, equilibrium constant in terms of small n या number of moles. Students, start by alو د یو gaseous mixture نا او هغه gaseous mixture مونږ سره دا یو کنټینر دی. په دې بزان خپو یو په دې بیس باندې انتهایی امپورټنٹ دی. دا یو کلوز کنټینر دی. په دې کې مونږه 4 گیسز والو، ریएक्टेंट्स والو. سمپل خبره کوو، ریएक्टेंट्स والو. یو ریएक्टेंट مونږ سره دی A او دا په گیسیس سټیټ کې دی. بل ریएक्टेंट دی B، دام په گیسیس سټیټ کې دی. C ریएक्टेंट دام گیسیس سټیټ کې دی او D دا هم په گیسیس سټیټ کې دی. څلورونه گیسز دی. یو گیسیس مکسچر هم واغسته. Clear the students? د دې چې کوم د دې A component د دې A gas چې کوم number of moles دی، د دې چې څومره حصہ ده په خپل ځای، د دې به څه حصه وي، د دې به څه حصه وي، د دې به څه حصه وي. کلیر ده؟ اوس موږ به اول سٹارټ الو. دا چونکې ګیسز دي نو ګیسز exert their own pressure. او ډالټن څه وایي؟ The total pressure exerted by these gases, the total pressure exerted by a gaseous mixture is equal to the sum of the partial pressures of all the gases present. What is partial pressure? The pressure exerted by individual gas molecules in a gaseous mixture is known as partial pressure of that gas. د هر یو ګیس په دې مکسچر کې چې کوم انفرادي دباو دی هغې ته پارشل پریشر وایي. نو سټوډنټس د دې A ټایپ ګیس مالیکیول چې کوم انفرادي دباو دی هغه به یي PA. د دې چې کوم انفرادي دباو دی هغه به یي پارشل پریشر آف B ټایپ مالیکیولز، پارشل پریشر آف C ټایپ مالیکیولز او دا به شي پارشل پریشر آف D ټایپ مالیکیولز. نیکسٹ سټوډنټس، په دې مکسچر کې د دې ګیسز به مختلف حصې، څه ګیس به په لږ مقدار کې، څه به په ډېر مقدار کې. نو د دې دا پارشل پریشرز به ډیپینډ کوي د دغه ګیسز په مول فریکشن باندې. مول فریکشن هم تاسو ته ایکسپلین کوم، خو د دې نه مخکې چې کومه ویډیو ده هغه به لازمي ګورئ ریلیشنشپ بټوین Kp and Kx. هغې کې د دې ډیټیل شته. د دې ګیس A چې څومره نمبر آف مولز ډیر دي، څومره حصه ډیره ده، هغومره به پارشل پریشر زیات وي. او دغه مول فریکشن موږ ریپرزینټ کوو په X باندې. نو دا به برابر شي د پارشل پریشر آف مول فریکشن آف ګیس A ټایپ مالیکیولز. دا X په دې کې مول فریکشن دی، دا د دې د مولز هغه حصه ده. که دا X د دې د مولز دا حصه په دې مکسچر کې د دې A ټایپ مالیکیولو سیوای نو د پارشل پریشر به زیات وي. او دا به شي PXB او دا به شي PXC او دا به شي PXD. په دې کې دا X مونږ ته د دې هر یو ګیس د مالیکیولز حصه ښیي چې د هغې نمبر آف مولز څومره دي، د هغې حصه څومره ده. نو که حصې زیاته ده نو پارشل پریشر به په دې مکسچر کې د دغه ګیس مالیکیولو سیوای د دغه ګیس پارشل پریشر به سیوای. او که حصې کمه ده، نمبر آف مولز یې کم دي، نو بیا به د هغې پارشل پریشر کم وي. کلیر د سټوډنټس؟ اوس راځو مول فریکشن طرف ته. وٹ از مول فریکشن؟ نو دا ډیر امپورټنٹ دی سټوډنټس، انتهایی امپورټنٹ دی. فوکس په دې ورکئ. د دې نه بغیر ټاپک تاسو ته نه یادېږي. نور خو میتھمیټیکل ډیرایویشن دی، آسان دی. مول فریکشن په X ریپرزینټ کیږي او دا برابري د نمبر آف moles of
one component या one reactant. The yo reactant, the yo component sumra number of moles di pade mixture ke or divided by total number of moles of all components. Total number of moles of all components. The data hissa X bamang sang malum ho. The day A type molecules چې څومره نمبر اف مولز دي په دې مکسچر کې او ډیوایډډ بای د دې ټول مالیکول چې څومره نمبر اف مولز دي نو بیا زه معلوموم ایکس ا د دې ا ټایپ مالیکولز ګیس مالیکول څومره حصہ ده نو دا به شي نمبر اف مولز اف ون کمپوننت نو نمبر اف مولز اف ا مالیکول ا ټایپ مالیکول ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز بیا ایکس بی دا برابر شي نمبر اف مولز اف بی ټایپ مالیکولز ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز کیپیټل ان ټوټل نمبر اف مول ایکس سی دا برابر شي نمبر اف مولز اف سی ټایپ مالیکول ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مول ایکس ڈی دا برابر شي نمبر اف مولز اف ڈی ټایپ مالیکولز ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز اوس سټوډنټس اسانه شو خبره د ایکس ا په ځای باندې با تاسو دا ویلیو فوټ کړئ دا ویلیو براشي د ایکس ا په ځای باندې دا ویلیو براشي د ایکس بی په ځای باندې او دا ویلیو با د ایکس سی په ځای باندې او د ایکس ډي په ځای باندې به دا ویلیو راشي دا به دی ډي ایکس ډي کلیر د سټوډنټس دا ویلیوز دلته پورټ کړئ نو مزید به زموږ سره دا ریلیشن داسې شي چې پی ا خو آلریډي شته پارشل پریشر اف ا ټایپ مالیکول ا ټایپ ګیس مالیکولز نو دا به شي پی او ایکس ا په ځای باندې نمبر اف مولز اف ا ټایپ مالیکول ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز دا به داسې شي بیا به دا شي پی د ایکس بی په ځای باندې پټ کړئ ان بی نمبر اف مولز اف بی مالیکول ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز بیا به دا شي پی او د ایکس سی په ځای باندې پټ کړئ نمبر اف مولز اف سی ټایپ مالیکول ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز اف آل گیسز او دا به شي پی او ان د ایکس ډي په ځای باندې ان ډي نمبر اف مولز اف ډي ټایپ مالیکول ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف مولز اف آل مالیکولز کلیر د سټوډنټس اوس د نورم د اسانۍ دپاره د نور اسانۍ دپاره به موږ څه کوو لږ مخکې ځو دا ځان سره نوٹ کوئ انتهایي امپورټنټ دي د دې ځان سره سکرین شاټ والی زه لږ مخکې دې ځای کې بیا دا لیکل کوم یا به دې نه سکرین شاټ لږ وروستو والی یو سټپ وروسته دې ته ګورئ نیکسټ سټوډنټس اوس دا ان چې دی دا په ډیویژن کې دی نو دا د پی سره ان په ډیویژن کې دی نور هم اسانوم نو دا به شي پی بای ان او انټو پی بای ان انټو ان ا او دا به شي دا ان د پی سره په ډیویژن کې دی نو پی بای ان او انټو ان بی او دا یو به شي دا پی سره ان په ډیویژن کې دی نو پی بای ان او انټو دا ان سی خو سره په ضرب کې دی نمبر اف مولز اف کمپوننت سی یا ګیس سی او دا به شي پی بای ان او په ان ډي سره په ملټیپلیکیشن کې دی دا به شي دا ستاسو سره سټوډنټس فاینل ریزلټ راغی اوس زه چې څه کوم نو د پی ا په ځای باندې به دا ویلیو فوټ کوم د پی بی په ځای باندې به دا ویلیو فوټ کوم د پی سی په ځای باندې به دا ویلیو فوټ کوم د پی ډي په ځای باندې به دا ویلیو فوټ کوم نو دیز آر ویری مچ امپورټنٹ دیس واز آل اباؤٹ د بیک ګراؤنډ انتهایی امپورټنٹ زو مخکې اوس دې یو سکرین شاټ والی چې دا سکرین شاټ تاسو ته لږ کلیر شي زه مخکې ځم سټارټ به الو سټوډنټس اگین دا فلحال به دا یي چې موږ ته لږ اساني په ویلیوز فوټ کولو کې کلیر ده سټوډنټس زه سټارټ علمه د کوم ځای نه د یو جنرل ګیشیس ریاکشن نه داسې ریاکشن چې پای کې ګیسز انوالو وي هغې کې یو ګیس دی ا بل ګیس دی بی او د دې نه جوړیږي ان د فارورډ ډایریکشن پروډکټ سی او ډي دا ټول په ګیشیس سټیټ کې دي نمبر اف مولز اف ا دا په سمال ا ریپرزینټ کیږي دا په سمال بی باندې دا په سمال سی باندې دا په سمال ډي باندې او ټول ګیسز دي دا ټول ګیسز دي بیا په ریورس ډایریکشن کې سی او ډي کمباین کیږي او واپس ا او بی جوړي
मतलब रिवर्सिबल प्रोसेस दे, रिवर्सिबल रिएक्शन दे, यो पकी फॉरवर्ड रिएक्शन दे, यो पकी रिवर्स रिएक्शन दे। नो पे बिगिनिंग के बाद ए और बी कंबाइन कीगी, सी और डी ब जोड़ई, बिया टाइम बाद बस सी और डी कंबाइन कीगी, पर रिवर्स डायरेक्शन के बाद ए और बी जोड़ई। एट लास्ट रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन बाय द रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन बराबर ही। दगा स्टेट, दगा पॉइंट, दगा स्टेज था द कम पे दौरान की रेट ऑफ फॉरवर्ड प्रोसेस द रेट ऑफ रिवर प्रोसेस बराबर शी आगे ते इक्विलिब्रियम स्टेट हुई। और द इक्विलिब्रियम स्टेट द पार यो कांस्टेंट आगे ते इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हुई। चूंकि अब अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मंगा रिप्रेजेंट को पर के बानी को चूंकि दा गीसिस दी न बिया मंगा दा पर पी बानी रिप्रेजेंट को देते हुई इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इन टर्म्स ऑफ पार्शियल प्रेशर। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इन टर्म्स ऑफ पार्शियल प्रेशर, चूंकि gases pressure exert कई, as gases exert their own pressure in the mixture. नुमंग बलिकु the A type molecule चिकम partial pressure दे नो आगे दे PA। नो अवल चूंकि मंगा the right side खबर कऊ C और D दी नो partial pressure of C type molecule दा PC दे और partial pressure of D type molecule आगे दे PD। पर equilibrium की मंगा ratio आलू the product of concentration of products to the product of concentration of reactants sara pagita supoye basic background bam wele clear da nudabashi partial pressure of C type molecules of base bazi coefficient bazi power ta dabashi PD of power D ratio bawali partial pressure of A power A coefficient power ta bozai और dabashi PB partial pressure of B type molecule और पावर बशी बी। क्लियर द स्टूडेंट्स उस मखिजू और अगदारी ची के पी विल बी इक्वल टू दास जकन सपाकुम चिता सोले क्लियर के पी द पी सी वैल्यू स्टूडेंट्स उस देजे पूरी दा खबर ची मन कड़ीवा नो दा बैकग्राउंड मार देरा पारा वायो ची उस पे वैल्यू पुट को द पी सी स द पी सी दे द दी फाइनल वैल्यू स्तासर रागले द दाईवा दार दी फाइनल वैल्यू दा नो दा फुट कई नो दा बराबर दे P by N N2 P by N और सरा N2 या दसी N2 वाली के स्टूडेंट्स दा साने दा पारा P by N और N2 NC क्लियर दा और पावर C उस बदे PD वैल्यू फुट का वही PD पार्शियल प्रेशर ऑफ D टाइप मॉलिक्यूल दा लास्ट के बराबर दे P by N into ND नो P by N और N2 ND उसका तासु दान दास लिखे यो कदा वसदा ब्रैकेट लरी कवई असिम पजारब के दे और दे सर पावर शी D डिवाइडेड बाय रेशियो द P A पजे बाने बा दा वैल्यू पुट के P by N into NA P by N और N2 NA और पावर ब्लड पावर ऑलरेडी शता A PB पजे बाने बा द PB पजे बाने पुट के P by N into NB नो P by N और दाबशी N2 NB NB और होल B क्लियर शो स्टूडेंट्स उस पर देख इस्तास सरा द P by N और द P by N कॉमन दी जाती बरम कॉमन वाले और दस्ता सरा कत हम कॉमन दी नो दाती पर देगी हम कॉमन वाले क्लियर दा नो ची कॉमन मंगवालू नो दाबा मंग सरा शी KP is equal to बराबर पाती शी NC number of moles of component C और power C वसर अखपल शता into ND और power बवालू D divided by दलती बशी NA number of moles of A और power A और number of moles of B और power B common तराशी P by N into P by N दा यदि P by N दा पारा दा C power शता नो पावर C और दलती वसर redeem दे नो C दी P by N दा पारा D पावर हम दे दा C और D पर मल्टीप्लिकेशन की दी पर मल्टीप्लिकेशन की पावर 8 की गई नो दा कहीं C प्लस D और बिया दलती पर डिवीजन किस्ता सर हम P by N कॉमन दी नो दा वाली P by N दी P by N पावर सासर दे A दी P by N पावर दे B पर मल्टीप्लिकेशन की पावर जमा की गई नो A प्लस B वाले क्लियर द स्टूडेंट्स ज़दा बॉटम वन चिकोमा चितास्ता विजिबल दी यस इट्स क्वाइट विजिबल नेक्स्ट स्टूडेंट्स उस दा सपाकोमा दे कार ख़त्म शो दायो राजू मजीद डिटेल तरफ था
مزید پروسیسنګ کو چې مزید پروسیسنګ به څنګه کیږي دا یو this one دا به راشي دلته KP is equal to clear NC الته ګورئ NC of power C into ND of power D divided by NA power A د هغه ځای نه لیکل کوم هغې ته ګورئ او NB of power B ضرب سټوډنټس تاسو وګورئ P by N او P by N بیس یو دی چې بیس یو دی یو تی والی نو دا به شي P by N دا هم ته یو واغستو P by N بره ستا سره C plus D شته C plus D او ماینس دا چې بره لاړ شي دا نو دا به ماینس شي A plus B A او plus B کلیر شو سټوډنټس نیکسٹ بیا KP is equal to this whole value دا ویلیو دا به برابر شي د equilibrium constant in terms of number of moles small n موږ ته number of moles ښایي نو دا برابر دی د Kn او multiplied by P by N او دا برابر شي د ډیلټا n previous videos تاسو وګورئ دا ډیلټا n به تاسو ته کلیر شي اصل کې دا ډیلټا n د difference between number of moles of products and reactants number of moles of products minus number of moles of reactants ستا سره number of moles of products C plus D دی خپل ویلیوز دا به جمع کوي بیا به ته ماینس کوي A plus B A او B به ستا سره number of moles دي proper values به دا coefficients دي په یو بیلنس equation کې نو دا difference دی د number of moles of products minus number of moles of reactants نو دا زموږ سره students final equation راغی and this is called a relationship between KP and KN کوم چې موږ په ټاپ کې کړی relationship between KP and KN دا خو دی ریلیشن راغی students اوس تاسو ریمایند کوم او هغه دا چې دا ټاپک اصل کې په دې کې درې ریلیشنشپس دي فرست ون یو ویډیو ما اپلوډ کړی دا هغه د ریلیشنشپ بټوین KP اولنې ریلیشنشپ بټوین KP and KC هغه ریلیشنشپ وو KP is equal to KC multiplied by RT او ډیلټا n دویمه ویډیو تاسو په هغې پسې وګورئ هغه ریلیشنشپ بټوین KP and KX نو هغې کې KP برابر و د KX او RT into RT divided by N RT divided by V sorry او whole delta N او نن ما سره ریلیشنشپ راغی کم ریلیشنشپ راغی ستاسو مخې ته دی KP is equal to KN multiplied by P by N او whole delta N دا درې ریلیشنشپ زموږ سره رال اوس سټوډنټس که فرض که زموږ سره اف دا لږ نوٹ کوئ ځان سره زه سکرین شاټ د دې نه والی زه دا صفا کوم نوٹ کوئ ځان سره ټیک ده دا ځان سره صفا کوئ نوٹ کوئ سوري نیکسټ زه داسې وایم چې که فرض که موږ سره یو داسې بیلنس اکویشن دی او داسې ریورسیبل ریاکشن دی چې هغه اکولیبریم سټیټ کې دی او نمبر آف مولز آف ریاکټنټس د نمبر آف مولز آف پروډکټس برابري څنګه برابري مثال هم درته لیکم یو موږ سره دی نایټروجن پلس اکسیجن اٹ gives 2 moles of nitric oxide دا یو ریورسیبل پروسیس دی اوس دلته موږ سره نمبر آف مولز آف ریاکټنټس دا 1 او دا 2 نو ټوټل نمبر آف مولز آف ریاکټنټس 2 دی او ټوټل نمبر آف مولز آف پروډکټس هم د 2 برابر دي نو که نمبر آف مولز آف ریاکټنټس او نمبر آف مولز آف پروډکټس ایکولی نو نمبر آف مولز آف پروډکټس 2 دی نمبر آف مولز آف ریاکټنټس 2 دی انسر به سره شي 0 نو بیا به زموږ سره دا ریلیشنشپ موږ څه لیکو نو when delta n is equal to 0 when delta n is equal to 0 difference between number of moles of reactants and products that is 0 برابري یا number of moles of reactants and products equally answer the 0 راځي نو then بیا به څه شي بیا به زموږ سره دا ریلیشن داسې شي دا درې واړه زه کمباین ولیکم او بیا به کې ډیلټا n 0 کومه
کې پی پر ټولو کې کامن دی نو یو تی والی کې پی از ایکول ټو په دې کې دی کې سی او بیا سره دی انټو آر ټي او دا دی ډیلټا ان از ایکول ټو په دې کې کې پی دی نو کې ایکس ډایرکټ والی کې ایکس او انټو آر ټي ډیوایډډ بای وی او هول ډیلټا ان از ایکول ټو کې پی بیا دی کې دی نو کې ان والی دا به شي کې ان او انټو پی بای ان او هول ډیلټا ان در درې وانو هغه ریلیشنشپ شو کې پی از ایکول ټو کې سی انټو آر ټي ډیلټا ان دا شو بیا کې پی برابر دی کې ایکس انټو آر ټي بای وی ډیلټا ان کې پی برابر دی کې ان دلته موږ ډیرایو کو انټو پی بای ان هول ډیلټا ان کلیئر ده اوس ما وی چې دا ډیلټا ان زیرو شي نو چې ډیلټا ان زیرو شنو ګورئ کې پی از ایکول ټو کې سی ملټیپلایډ بای آر ټي او پاور زیرو بیا کې ایکس انټو آر ټي بای وی ډیلټا ان زیرو از ایکول ټو کې ان انټو پی بای ان او پاور زیرو difference between number of moles of reactants and products is 0 برابر شو اوس anything power 0 is equal to 1 students چې دا چا power 0 ای هغه برابر دی 1 دا بر 1 برابر شي دام 1 شو power 0 دی او دام 1 شو ځکه چې power 0 دی نو زموږ سره به فائنل اکویشن راشي ریلیشنشپ براشي kp is equal to kc multiplied by rt power 0 1 multiplied by 1 نو واپس دا راځي is equal to kx دا power 0 دی 1 برابر دی 1 multiplied by kx نو kx is equal to kn دا یو نو دې مطلب دا شو سټوډنټس چې که فرض کوم سره number of moles of reactants or products equally او تو یو equilibrium state ته یو reversible process ته چې هغه equilibrium state کی تو equilibrium constant اپلای کې نو که دغه gaseous system دی که دغه solid liquid په منځ کې دی که د liquid vapors په منځ کې دی که homogeneous دی که heterogeneous دی نو که تا kc ولی kp ولی که هم ټیک دی که د kc ولی که هم ټیک دی که د kx ولی که هم ټیک دی او که د kn ولی که هم ټیک دی بیا دا ضروری نه ده چې دا gaseous system دی ته به خامخا gaseous pressure result کوي kp ولی کوي نه kc ولی کا خو چې number of moles of reactants برابر دی number of moles of products. That's all for today. Thanks a lot for watching the video. خامخا به میسج کوئ چې دا ټاپک تاسو خوښ دی یا نه فرینډ سره به شیر کوئ. Thanks a lot again.